Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Brothers نن زو د مایکروسافټ ایکسل په فایل منیو کې په پرینټینګ باندې خبرې کوو. نو پرینټینګ کې به مونږ برادرز په د لیفټ هند سایډ کې چې کوم آپشنز تاسو ته ښکاري دي باندې به کار کوو ون بای ون. نو لومړی مونږ سره پرینټ ده برادرز. سبا ورځ مونږ راځو یو ټیبل جوړو چې فار ایگزامپل لوک لایک دیس monthly salary sheet. او د کې تاسو داسې یو څه انټري کوئ. اوس زه غواړم دا فایل پرینټ آوټ کړم. نو فایل ته راځم، فایل باندې کلیک اخلم، بیا پرینټ ته راځم. په پرینټ کې ډایرکټلی پرینټ باندې کلیک اخلو، دا فایل مو سره پرینټ کیږي. نه که چېرته زه سیف فار ایگزامپل وغواړم چې د دې ورقې نه پنځه شپږ کاپیانې زما په کار دي، نو زه به راشم نمبر آف کاپیز کې به هغه ویلیو دلته ولیکم او بعد هغې نه پرینټ باندې کلیک واخلم. صحیح. دین لاندې موږ سره پرینټر ده. نو برادرز چې موږ سره کوم پرینټر په کمپیوټر کې انسټال وسي هغه به دلته انتخاب وو. که موږ سره رنګینه پرینټر وسي که ساده پرینټر وسي هغه به دلته انتخاب کو، بعد هغې نه په اوکې باندې کلیک واخلو. نیکسټ دی موږ سره سیټینګز، د پرینټ سیټینګز دی برادرز. موږ سره لومړی موږ سره دی په دې کې چې print active sheets, print entire workbook او last one we have that is called print selection. نو print active sheets کار کوي brothers. دا ما سره sheet 1 د say for example زه بل ته راشم یو بل sheet به هم کاپي کوم، دینه به کاپي واخلم، دا به sheet 2 شي ما سره. بیا به راشم یو بل sheet به هم داسې زه create کما look like this او دا ما سره sheet 3 شي. brothers زه اوس کو غواړم چې زه پرینټینګ وکړم، زه ګوره غواړم sheet 1 پرینټ کړم. نو چېرته راځم فایل ته، بیا پرینټ ته راځم او په پرینټ کې بیا په پرینټ اکټیو شیټس باندې کلیک اخلم. پرینټ اکټیو شیټس څه کار کوي؟ صرف او صرف ما سره دغه یو لومړی یو شیټ شی کوي پرینټ آوټ کوي. ګورئ که چېرته موږ فکر وکړو موږ سره sheet 1 sheet 2 sheet 3 درې شیټس دي، او چې کله زه فایل ته راځم او پرینټ باندې کلیک اخلم او پرینټ اکټیو شیټس ته راځم، بیا د صرف ما سره sheet 1 پرینټ کوي. که زه راشم ورته یم چې print entire workbook it means that چې په دې workbook کې څومره sheets دي ما سره هغه پرینټ کا. نو که زه اوس فایل ته راشم پرینټ ته او پرینټ کې بیا راشم ګورئ print entire workbook باندې کلیک واخلم، ما سره اوس ګوره څو sheets شو کېږي. sheet 1 ده دا ما سره، دا sheet 2 شو او دا sheet 3. که چېرته زه په ده باندې کلیک اخلم صرف او صرف هغه فرست نمبر شیټ ما سره څنګه کېږي پرینټ کېږي. هغه شیټ پرینټ کېږي برادرز چې کوم یو کې ستاسو کرسر ولاړ شي. بیا راځو فایل ته، پرینټ ته راځو او د نه لاندې موږ سره په دې کې پرینټ سلیکشن ده. نو پرینټ سلیکشن اصل کې ډېر څه لپاره استعمالیږي. زه برادرز غواړم چې دغه شیټ زه غواړم پرینټ کړم او په دې کې غواړم چې ما سره دا یو کالم را نشي، یا زه غواړم دلته ما سره say for example سیریال نمبر دی، صحیح ده، او د یو نه تر 5 پورې ما سره سیریال نمبر دی. زه غواړم دغه درې یو د سیریال نمبر فرست نه تر 3rd پورې څوم ریکارډس دي دا د ما سره پرینټ شي، 4 او 5 د ما سره پرینټ شي. نو زه به داسې دا انتخاب کوم، فایل ته به راشم، پرینټ ته به راشم، پرینټ سیټینګز کې به زه راشم پرینټ سلیکشن ته. نو برادرز چې کله زه اوس پرینټ واخلم نو ما سره به صرف او صرف هماغه 3 ریکارډس چې کېږي پرینټ آوټ کېږي. ګورئ برادرز چې کله تاسو سلیکشن نه وي کړی او پرینټ ته راشئ او په پرینټ کې پرینټ سلیکشن نو تاسو سره به دلته څه نه شو کېږي. نو د لپاره تاسو هغه ایریا انتخاب کړئ. ګورئ پرینټ سلیکشن نوم نه ظاهره دی. زه غواړم صرف او صرف فرست سیکنډ ریکارډ د ما سره پرینټ آوټ شي. نو فایل ته راځم، پرینټ ته، او پرینټ کې دلته راځم پرینټ سلیکشن باندې کلیک اخلم، ما سره فرست سیکنډ ریکارډ څنګه کېږي پرینټ کېږي. دلته نیکسټ موږ سره بیا پیجز، لکه څنګه چې موږ په مایکروسافټ ورډ کې کار کوو به چې غوښتم به مو چې د 1 نه تر 5 پورې ورقې پرینټ کړو، 10 نه تر 15 پورې. نو اوس ما سره say for example sheet 1 sheet 2 sheet 3 sheets I have here. so فایل ته راځو، پرینټ ته، زه ورته یم چې د sheet 1 نه راواخله تر sheet 2 پورې ما سره چې وکړه د ورکبوک. ګورئ برادرز د فرست شیټ نه ګوره 3 شیټس ما سره که نه دلته، زه یم چې د sheet 1 نه راواخله تر sheet 2 پورې ما سره پرینټ کړه. داسې هم کولی شي. یا تاسو سره په همدې یو شیټ کې برادرز
څو ورقې دي. لکه مثال دا فرست پیج ده او ته لاندې راځي یو بله پیج اضافه کوې. صحیح ده. تا سره په همدې سنګل اوربو کې 15 صفحې دي او ته غواړې دا پرنټینګ د دې وکړي. زه به تاسې مثال درکړم. لوک لایک دس. دا ما سره فرست پیج دی. زه به لاندې راشم دلته په دا بل انټر کړم. ګوره دا ما سره او تر اوسه پورې زه فرست پیج کې روان یم. دا به زه انټر کړم سیکنډ ته راغه. صحیح ده. او زه به لاندې راشم. اوس ما سره فورت نمبر پیج. اوس زه ورته وایم ګورې اوس ما سره تقریبا شپږو ورقې دي. صحیح. او زه غواړم دا پیجز چې کړم پرنټ کړم. نو زه به دې لپاره څه وکړم؟ شپږ پیجز دي ما سره په دې شیټ 1 کې ما سره شپږ پیجز دي. څومره دي برادرز؟ شپږ. خو زه غواړم د شپږ پیجز کې صرف او صرف 3 پیجز پرنټ کړم. نو زه پیجز ته راشم 1 به ولیکم او 3. نو د پیج 1 او 3 ترمنځ چې څومره ورقې دا ما سره چې لومړی دوهمه درېیمه یا زه غواړم د څلورو نه تر شپږو پورې ما سره پرنټ شي. نو 4 5 شپږ ورقې ما سره پرنټ کېږي. دلته تاسو دې ته اصل کې ډېر کسټم پرنټینګ ورته هم ویل کېږي. د خپلې خوښې مطابق تاسو کوئ پرنټینګ کوئ. راځو نیکسټ موږ سره کولیټډ او بل موږ سره ان کولیټډ. کولیټډ او ان کولیټډ برادرز څه لپاره استعمالیږي؟ نیکسټ موږ سره برادرز کولیټډ او بل موږ سره ان کولیټډ. دې اصل کې ډېر څه لپاره استعمالیږي برادرز؟ ما سره د 1 نه تر شپږو پورې پیجز دي. په ډیفالټ ما سره کولیټډ آپشن څنګه وسی انتخاب وسی. او دې وخت ما سره سی فار ایگزامپل 4 کاپیانې پکار دي او کولیټډ ته چک مارک آن ده. نو د یو نه تر شپږو پورې ما سره پیجز دي. لومړی به اوله ورقه، دوهمه، درېیمه، څلورمه، پنځمه، شپږ ورقې به کاپي شي. ما سره یو کاپي به کمپلیټ شي، بیا به دوهمه کاپي شروع شي، بیا به درېیمه کاپي شروع شي، بیا به څلورمه کاپي شروع. او کچېرې تاسو ان کولیټډ ته چک مارک آن کوئ او بیا پرنټینګ وکړئ، دا به څه کار کوي؟ لومړی به د اولې ورقې نه 4 کاپیانې اخلي، بیا دوهمې ورقې نه 4 کاپیانې، بیا درېیمې نه 4، څلورمې نه 4، پنځمې نه 4 تر شپږمې پورې همداسې به سوال. نو دا د حالت کتو به تاسو انتخابوئ چې تاسو پرنټینګ څنګه کوئ. بای ډیفالټ کولیټډ. نو ته به ګوري چې ته ورقې که منظمې پکاري چې ته چې د اوله ورقه دې پرنټ شي، بیا دوهمه، درېیمه، څلورمه، پنځمه، شپږمه یو پرنټ کمپلیټ شي منظم، تا سره بله کاپي شروع کېږي. او ان کولیټډ بیا څه کار کوي چې تا ته د اولې ورقې نه 4 وباسي، بیا دوهمې نه 4، درېیمې نه 4 همداسې تا ته مخکې شي. صحیح. نیکسټ موږ سره اورینټیشن دی. اورینټیشن کې موږ سره پورټریټ اورینټیشن دی او بل موږ سره لینډسکیپ اورینټیشن دی. پورټریټ برادرز اصل کې دغه چې موږ سره کوم داسې په اوږدو باندې داسې ورقه اوسي. صحیح. عمودي چې کوم موږ سره ورقه اوسي او لینډسکیپ داسې موږ سره چې کوم په افقي ډول سره داسې ورقه اوسي. نو په ایکسل کې آلموسټ 99% چې د لینډسکیپ پیجز موږ څنګه استفاده کوو. هغه لاندې موږ راځو لیټر باندې کلیک اخلو. په دې کې موږ سره برادرز د ورقې سایز نارملی چې کوم پیجز په آفیسز کې استفاده کیږي هغه A4 دی. نو تاسو به ګورئ چې پرنټر ته کوم ډول نارملی خو چې موسټلی آفیسز دي هغوی د A4 ورق نه استفاده کوي. داسې نه چې تا مثال ورق لیټر انتخاب کړي اوسي یا د A5 انتخاب کړي اوسي او په پرنټر کې A4 ورق اوسي، بیا به ستا پرنټینګ صحیح ډول سره نه کېږي. نو A4 بل ته انتخاب کوئ، بعد هغې نه چې کوئی پرنټ اخلي. دې ځای کې ورته مونږ مارجنز هم انتخابولی شو. صحیح ده برادرز. لکه سی فار ایگزامپل زه راځم سبا ورلته یو ټیبل جوړوم یا یو شیټ جوړوم. نو زه به راشم دلته برادرز، زه به یو څه ریکارډ تاسې وکړم. لوک لایک دس. تاسې یو جدول جوړوئ. اوس زه غواړم دا پرنټ کړم. ګورئ زه به راشم دې ته به بارډر هم ورکړم چې ښه پوه شو بېله. چې کله پرنټ ته راځم په دې کې دغه یو کالم موږ سره نه راځي په پرنټ کې. تاسو چېرته وګورئ برادرز د موږ سره په پرنټ کې نه راځي. ما رنګ چې پې واچوم. نو زه به راشم ته موږ سره مارجنس دي. نارمل چې کوم مارجنس دي ټاپ باټم رایټ لیفټ لپاره 10 بای ډیفالټ نارمل دا انتخاب شوي دي چې ټاپ کې 0.15 انچه ده او باټم کې دومره ده. زم چې وایټ که شي نو بیخي به سپیسونه د ټاپ باټم لیفټ رایټ ته به زیات شي. نیرو څه مقصد دی؟ سپیسز به کم شي. ګورئ چې کله ما نیرو ګدا واغسته هغه ایکسټرا چې کومه کالم دی په دې پیج کې نه راتله کنه هغه مور سره څنګه شو
ځای په ځای شو. څه مقصد څه کار وشو؟ دې وخت کې دغه سپیسز چې دي د ټاپ باټم لیفټ رایټ ته څنګه شو؟ کم شو. لکه د مثال په ډول سره ما سره دلته دا یو لکه یا مثال دا خو موږ سره داسې کالم و که چېرته سبا ورځ تاسو سره کوم رو وسي زه به دا کاپي کوم داسې زه به دا پیسټ کوم برادرز یو څو پیسټ به داسې واخلم ها دا به زه دلته بیا پیسټ کوم څو کاپیانې مې واخیستلې ښه اوس دلته راځو برادرز که موږ تاسو ګورو در 40 پورې ما سره د فرست نمبر پیج چې دی هغه سایز دی په دې کې دغه دوه روګان چې دي ما سره په دې پیج کې پرنټ کېږي نه نو زه غواړم دا پام دې راولم په دې فرست پیج باندې پرنټینګ به دا خبرې هم کوم انشاءالله اوس دلته شو کوم اما چې په کلر واچ هغه په دې ځای کې نه راځي ولې ځکه چې د ټاپ او باټم چې د سپایس چې کوم سپیس دی بای ډیفالت زیات دی نو کسټم مارجنز کې به تاسو بیا په خیر سره ووایي چې زه پاسې ما سره 0.0% سپیس اوس یو باټم کې 0.0 نو بای وګورئ ډایرکټلی ما سره هغه چې کوم هغه روګانې نه ځایېدلې هغه مور سره څنګه شولې را نو دا موږ سره اصل کې برادر څه دي مارجنز دي چې د وره کې پاس سطح باندې څومره سپیس اوسي باټم کې لیفټ ته رایټ څومره سپیس اوسي تاسو دا کولی شئ او چې کوم ځای کې دا کتاب به تاسو بینډ کوئ هلته به سپیس لږ زیات ورکوئ ښه بل دی موږ سره نو سکیلینګ نو سکیلینګ نه څه مقصد دی سکیلینګ تاسو نه اخلئ فټ شیټ آن ون پیج یعنی مثال که تاسو سره دغه پرنټینګ کله کوئ یو کالم په دې پیج پرنټینګ پریویو کې تاسو نه ښکاري نو فټ شیټ آن ون پیج باندې تاسو کلیک واخلئ یا یو کالم اضافه ایکسټرا دی مثال اضافه کالم دی سی فار ایگزامپل دلته ما سره یو کالم دی دا اوس دلته زه پیسټ کوم صحیح ده او بل کالم به هم اضافه کوم اوس دغه یو کالم چې دی زه دلته کلیک واخلم د باندې یو ښه کلر واچوم چې موږ تاسو ته ښه ویزیبل اوسي دا کالم ګوره موږ تاسو سره پرنټ کې نه راځي دلته که تاسو راشئ او دا چې فټ آل columns on one page هغه کالم چې کوم په نه راځي که نه دلته به هم هغه څنګه شي اوس راشي دا به څه کار وکړي برادرس د دې دغه کوم سایز چې دا به شرینک شي خپلو کې سره کم به شي داسې لوک لایک دیس ګوره کالم ورسره هم څنګه شو راغله د فایل هغه سایز کم شو هغه ورسره هم سیټ شو یا مثال انداسې موږ سره فټ آل روز آن ون پیج یو رو د مثال هغه په دې کتاب سره پرنټینګ کې نه ښکاري یا مثال د بای ډیفالت خو موږ تاسو پوهیږو چې د مایکروسافټ ایکسل د یوې ورقې سایز څومره دی صحیح دلته به تاسو یو کلیک واخلئ برادرز بیرته به راشئ د ا نه راواخله تر آی پورې موږ سره څنګه ده A B C D E F G H I دا موږ سره کالم وایز ده او رو وایز تر 40 ته پورې ده دلته به راشو رو وایز تاسو ګورئ موږ سره څومره ده 40 A نه تر آی پورې او د 1 نه تر 40 پورې موږ سره د یوې سنګل هغه A4 ورکې سایز دی موږ سره دغه موږ تاسو خپل چیک او کار کوو که چېرته مثال یو کالم جې زیاتېږي یا 40 نمبر رو راځي دې ځای کې موږ سره په دې لپاره موږ تاسو برادر څه کوو د دې سکیلینګ څخه استفاده کوو چې فایل ته به راځو او پرنټ ته به راځو نو دې نه به استفاده کوو ښه راځو برادرس شیر باندې کلیک اخلو که چېرته انټرنیټ سره وصل یو نو دا موږ کولی شو چې ډایرکټلی موږ څه کوو د ایمیل په ذریعه باندې چا سره شریک کړو ایکسپورټ زه غواړم همدغه فایل چې ما جوړ کړ او زه غواړم دا پی ډي اف ته واړوم نو ایکسپورټ باندې به کلیک واخلم کریټ پی ډي اف فایل کوم ځای باندې ډیسکټاپ باندې نوم څه ورته ورکې سیلري شیټ یو نوم ورته ورکړئ یو بعد هغې نه تاسو چې دا پبلش کړئ نو اوس اټومیټیکلی دغه فایل ما سره څنګه شو ورډ دغې ته واوښته څه ورته وایي پی ډي اف ته واوښته ما سره نو زه فایل ته راځم دوباره په دې ځای کې ایکسپورټ کې دلته ما سره لاندې آپشن دی چینج فایل ټایپ په دې کې زه کولی شم چې د ایکسل هغه ټایپ چې د چینج کړم ګورئ د 2010 نه بره چې کوم آفیسز دي 14 14 19 د دې ایکسټینشن ایکس ایل ایکس دی خو 2003 2002 چې موږ سره کوم ایکسټینشن دی ایکس ایل ایس ده صرف دا د موږ سره نو دا فارمیټ چې تاسو هم څنګه کولی شئ بدلولی شئ یا ټمپلیټ ته اړوئ ایکس ایل ټي ایکس دا د ټمپلیټ ایکسټینشن ده صحیح ده نو دا هغه د مایکروسافټ ایکسل موږ ایکسټینشن هم دې څنګه کولی شو یو بل ټایپ ورته انتخابولی شو صحیح کلوز څه کار کوي همدغه مربوطه چې کوم کرنټ وربوږي دا تاسو سره څنګه کېږي کلوز کېږي صحیح د کلوز لپاره شارټ کټ چې دی
کنټرول F4 فنکشن کیز به تاسو همزمان پریس کوئ. ګورئ کنټرول F4 ما سره کرنٹ وربوک کلوز کیږي. کنټرول W سره هم موږ سره کرنٹ وربوک شي کی کلوز کیږي. نو فایل ته راځو اگین بیا موږ سره اکاونټ دی. اکاونټ کې نو تاسو دغه د افیس په اړه کې دغه د معلومات دي. نو کولای شي دغه تیم تاسو چینج کړئ. کلر کول واخلئ لوک لایک دیس. ګورئ موږ سره تیم چینج شو. یا زه راځم اکاونټ ته وخی بیا راځو فایل ته اکاونټ باندې کلیک کړو او په دې ځای کې زه ورته ډارک ګری اخلم. نو داسې سټایل کې به تاسو راشي. فایل ته راځو اکاونټ ته بیا ورته چې اخلم وایټ کلر کې به تاسو راشي. نو دې کې تاسو د انتخابولای شئ. په اکاونټ کې موږ سره دلته د پروډکټ انفارمیشن دی. نو د افیس د 14 چې ما کوم انسټال کړی دی اکټیویټډ دی. بعضی افیسز وی برادرز چې تاسو یو میاشو کارو یو میسج درکړي هغه اکټیویټډ نه تاسو چې هغه لایسنس نه لري به تاسو سره دا میسج درکړي. صحیح ده. دا پروډکټ څنګه دی اکټیویټډ دی. نو دا موږ سره د فایل مینو هغه مهم آپشن سو برادرز چې موږ په خبرې وکړې او دغه ایکسل آپشن چې تاسو ښکاري دا یو دا د مایکروسافټ ایکسل پروګرام په اینډ کې تشریح کوو. کمینګ ویډیو کې به ان شاء الله موږ په خیر هوم ټیب سٹارټ اخلو. هوم ټیب په کلیبورډ فونټ الایمنٹ داسې به مخکې ځو.